ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أسباب عذاب قبر اغای دو جمعو کی من بیان کلو باقی اسباب اغلن ذکر کو یو بل سبب دا عذاب اغم پتہ اوگد حدیث کے چکم صحیح بخاری و سے مسلم نقل کرے و نور محدثین و عیب کے لگا زیتی الفاظم نقل کری وی کلی و محدث یو روایت مختصر نقل کی بل محدث اغت تفصیلا نقل کی امام خطیب بغدادی پخبل تاریخ کی تاریخ بغداد کی اودار امام ابن عساکر داخبل کتاب نے تاریخ دمشق پائی کی دا حدیث و پبل سنت سے نقل کرے دیں اور پائی کی داری چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مو فرمائل چپتہ شپ کے چپد خوب کے ماتسلی دلیو نیو پکداری دلیو رأيت رجالا تقرز جلودهم بمقاريز من نار ما تخلق ولدل زسرڑی میں ولدل چداغی دا پوستکی دا دور پا قینچیانو بانے کٹکو علیش قلت ما شانو هاولائی ما تا پوستو کچھ دی خلقو چا حال لے دا دیو سا جورم دے نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ ما تا ویویلا کسانو هؤلاء الذين يتزينون الى ما لا يحل لهم داغ سړی دی چې دی په هغه ست خپل ځان ډولې کاو خسته کاو چې هغه دی د پاره حلال نو دیو مطلب دام کې دلې شي چې پردو زنانو ته به ځان خسته کاو چې خلق ما خوخ کی خدای احتمالم کې دلې شي چې دې مانادار چی پا آغت سبانی با دیو زان خستکاو چی کم خائص تدید پار جائز ندے چی آد زنانو پا شانت زان جوڑا ولی بیاوی ورائیت جبن خبیث الریحی ما یو کی ولی دو چی داغی بدبوی دیر زیادا سخت و خبیث ری دیر گند بوی داغی فیه سیاحن چی پائی کی چغی وی قلت ما هذا ما ويل داسدي نقال واذا كسر تويل هن نساء يتزينن الى ما لا يحل لهن دا زنانه دي چې دیو با ځان خستکاو هغه ست چې دیو د پر حلال لو دیم دا قدو مطلب کېدلی شي پر دو سړو ته به ځان خستکاو او یا هغه خاص به ځان د پر استعمالو چې کم د دې د پر جایز نه دي مانا دا سڑو لباس اغب استعمال او لکڑی ری زنانا او دا سڑو لباس استعمال ای پا دی که دا خلق و ردم دی لکہ تیر جمعہ کی منگ دا یہ بیان کردو چی کم بل و سپاس کی گی او پای بانی خبر شروع دا سپریم کورٹ تطلے دے و آغیب و پی بی پیسلہ کی او دا اسمبلی نہ ہو تقریبا پاشوے دے چی جنس سڑے تبدیل اولی شی زنانا مخبر جنس تبدیل اولی شی پکاٹ کی سڑے زان تا خزا لیکلے شی او خزا زان تا سڑے لیکلے شی دا با قانونی حیثیت وی ردی لکہ تیر جمعہ کے منگ دا یہ بیان کردے ہو او دا یہ دیر مفاسد دی چاہ دا تا منگ نشو بیانا والے موزونا نا پا دیکی کوئی غٹ فساد پا کیا غدا دے چکلا یو سڑے خپل جینس بدل کی او پکاٹ کی ولی کی چی بزا زنانای دا بر زنانو چکم انتظارگای باقی دا زنانو سکی ناصلے شی چوک پہ اعتراض شی کولے زکا کارٹ کیا تخزلی کلی دا کر زنانو
مخصوص زینئی کہاں پہ جاز کی ہوئی کہاں پہ گاڑی کی ہوئی کہاں پہ اسپتالوں کی ہوئی دا سڑے دخپل کارڈ پوجا بانے التا کی نا سلے شی و دائی سرا اختلاط کولے شی پدی وجہ چی قانونی حق تا ملاو شوے دے چی ٹکتا تخو سڑے لیکن پدی کارڈ کی تخزلی کلے شی و بسمتا تا خزی قانون حاصل لے دائیو فساد دے چی پدی ملکی را شروع دے پتن لگی چی کم حد پوری بدا رسی گی او پائے والے خاموش خاموشی رسوک پہ نو اس طرح بھی او چند کسان ای پہ لگیا دے غریبانان بحث بھی کئی نوازی پہ او تن بانے پہ او جماعت کو کار نکی گی دا خلق دا پار دا سزا دا پدے حدیث کی ذکر کلے شوے دا بارہ لائی تفصیل کے نظم بل سبب دا عذاب قبر آغا ذکر کلے شوے دے الدین قرض پچا بانے چی قرض پاتی وی او دا قرض دے نا دا کئی او دے سڑے مل شو دا دن چا دا نکو نتا تم عذاب قبر ملاوی دلیش یو صحیح حدیث کے راوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم و یو ظل منزو کی ورز نوی ویل ہاون احد من بنی فلان دا پلانی دا بچون دلتا چوک شترین فنا دا ثلاثا دری کرت آوازو کو بیئی ویل ان الرجول الذی مات بینکم اغا سڑے چی اغستاس و مینس کی مرشوے دیں قد احتبس عن الجنت من اجل الدین الذي علیہ اغا گورے دا جنت نمان اکلے شوے دے دا اغا قرص پوجا چی بدبانی پاتی دے فین شئدن ففدو نستاس خوخ دا کہ خوخمی دا اخپل مل اخلاص کی او دی جنت تے پری دی وین شئتم فاسلموہ الى عذاب اللہ او کستاس خوخ جد اللہ عذاب تے اس باری ساس اخپل خوخ دا دار اس مختلف الفاظ سرا ابو داؤد ترمذی وغیرہ نقل کڑے کم الفاظ شما ذکر زداد مستدرک دا حاکم او دارنگی کتاب و اثبات عذاب القبر امام بحقی بی اسناد صحیح نقل کڑے دیں دا دلیل شو پدے بانے چی کم سڑی بانے قرص پاتی دیں او دا ادا کون ارادہ دنیا کی نلر اللہ یو خواہ چی دا ادا کون ارادہ لرینو انشاءاللہ امیشترے چی دا غنہ ادا کلیشی علتا لیکن کم سڑے دخل کو نہ مالون آخری قرضوں آخری برت دادا اس ارادہ نہ لری نقد دن دا قرض ادا کلے شو فبہا او کا ادا نکلے شو نو تر قیامت پوری بدے پا عذاب کی مبتلائی فاسلمو الى عذاب اللہ بس اللہ عذاب تے اس پاری دریم سبب چنن منگ ذکر کو دا عذاب قبر دے الغلول خیانت کول حرام خوری کول او بری کسی حدیث موجود ہے داری اوزان مستقل موضوع دا خوزر صرف یو دلیل رالم او اگا اسباب کرتی پورا کون ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی خیبر غزا چی کنم وکلا بیر تمہ واپس راتلو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرام او چی کنم وادی القرآن دا دا خیبر او دا مدینی پا مابین کی اوکل دائی تمہ راو رسیدون وما هو عبداللہو او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر خپل غلام ورسو چاول اور کڑے وو دا غنو مدعم دا غنو مو فبینما هو یحط رحل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدا سیال کی چدہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سورلین آغا کی جاورا کزولا زکا دمی دا پارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوادی القرآن کی تیسار شو ناغیر آکوزولا ناسا پا یو نا معلوم غش راغی حتی اصاب ذالک العبد تردی چا غشم پدق غلام بانی و لگی دم یو نا معلوم غش راغی و غلام پی و لگی دم فقال الناس هنی اللہ الشہادہ خلق ویل شہادت تی مبارک شی شہید نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کلا چرتم نشکی دلے والذی نفسی بیدہی قسم پہ غزات جزما نفس دا پلاس کرے ان الشملۃ التی اصابها یوم خیبر من المغانب حق کمبل اوغت صادر چکم ددغ مالی غنیمت تا غسل کم چ په خیبر کې اسیر شیو او هغه ته تقسیم نو رسیدلې له تقسیم نو مخکی هغه دا غسل او لتشتعل علیه نارا هغه واستور کمبل جوړ شوی دی او دنه تیر چا پیره دی سوځی پای کې بدی کی اسڑی آج دا خبر اور دل نو دو تسمی د پ ک د تسمی نی تسمی د چپل دا تسمی پٹی
دای راولی دوا شراک وته لیکیدل شي ویریده ویلیا رسول الله دا شراکان دی دو تسمی دی ما سیلی کلوی دی غنیمت نمخ کی میں سیلی کلوی لحاظ داوز دروالا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل شراکان من نار دا دا وور تسمی بوے کچر تا تاغ استلیوی دا دا وور تسمی وی مال غنیمت کی خیانت کول ہم عام حرام خوری کول ہم کم سڑے چہ حرام خور دے سود خور دے دو کباس دے فراڈی دے مختلف طریقوں دا خلقوں نے مال اخلی دد د پارما صاحب قبر اللہ تیار کڑے دے کرے توبہ وین استرا زمانو خیانتوں نے خڑے رام دی یو خیانت ترے چھ خلقی کئی او د اللہ نے یہ خود مر ختم شویدا چار چھ مال ور کلی شی چار جی تقسیم کو خاص کر پدی دور کی د متاثرین پدی باب کی دیر خلق شٹول نہ یادوم گرے دین دے کان خلق شرخ پل جویم ور کئی لیکن دیر خلق داسش ترے چاہی تو مال ور کلی شی نیم زال لپٹی نیم آغیل ور کئی بلکہ دا غلا سکے ما تیو ملگری قیسہ کولا ویل منگ یتیمانانو لما علونا ورکو داغی اخپلی و پاونڈیشن دے ویل منگ پا یتیمانانو بانی مالونا تقسیمونو داغی کفالت منگ کڑے داغی لسٹ منگ سر راسرہ دے خلقو منگ تا اخپل بچی آگا خودلی چی دا یتیمانان دی خلقو را تا خودلی چی دا خلقو بچی دے یتیمانان دی منگ یو زی تلالو چی تحقیق موکو نو پسلو کی یو لسٹ نقرتی یتیمانانو باقی ٹول پلارو آلو پا دوکا بانی لیکلیو ما تیویل منگ حرانی چی سجلو کو دمر خیانتو نا دخپل بچو ویرت پا حرام جوڑے دخپل بچو خوخا داغی تربیت دا تا پا حرام بانی کے جو دیر خلق اگی بدگمان دین کم جا حقیقی یتیمی بیا غلم نور کئی وی دام کے دی شدرو گئی وی نن دا خیانتو نا شروع دی زیب پزیبانی دا شروع دی زمانو چی دا مالی غنیمت نا چی پائی کی دا ہر مسلمان ایسا دا او دا غیل یو تسما یا دو تسمی یو سڑے والی دا اللہ نبی و شراکان من نار دا دا وور تسمی دی نو چی کم دا یتیم مال تخوری والی دا با دا وور ما دا بور نی نما یا کرونا اللہ دین یا کرونا مالی لیتام نما یا کرونا فی بطولهم نارا کم خلچ دی یتیم مال خوری دا اخبر خیرت تا وور ورار تایی دا خیانتونا دا ډیر زیه شروع دی په دې عالم کې نو نبی صلی الله علیه وسلم دا یو سبب موږ ته بیان کو چې څوک مال حرام خوري خیانت کوي دا د در پاره د عذاب قبر سبب دی څلورم سبب القتل ظلما په ظلم باندې قتل کول اهو جدا موضوع او دا تفصیلی او هغه بیان کړو ګناهونه کبیره چې موږ بیانول پای کې دا تفصیلی موږ ذکر کړی و لیکن دا عذاب قبر دا غی او سبب اقدام دے سوچ پنا حق بان پنا روا بان قتل نہ کئی یو صفاق قسی قاتل لے اجرتی قاتل لے یا پخپل بانی سنگ دل دے قتل نہ کئی اگد زان سر واوری کم سڑے چی قتل نہ پنا حق کئی در پار عذاب قبر اگو گوری امام ترمذی حدیث نقل کڑے دے واقع نقل کڑی بی استاد صحیح امام ترمذی پخپل بانی وئی حدیث حسن صحیح شیخ البانی رحمہ اللہ وی حدیث صحیح الاسناد اگا واقع دا دا عمار ابن عمیر دے فرمائی لما جی براسی عبید اللہ ابن زیاد عبید اللہ ابن زیاد اگا کستے شد کربلا پا میدان کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لختی جی کر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوسے حسین ابن علی رضی اللہ عنہ شہید کڑے ہو او بیایت سر کٹ کڑے ہو او اگر سر دد مختی خود لشی ہو یزید مخی تندے اوڑے لشی ہو رہا خبر غلط تا دو بید اللہ ابن زیاد مختا دا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ ہو دا اگر سر کی خود لشی ہو پر شند بانے بے ہو تو گزاری کولی اقو بید اللہ ابن زیاد بے روز تو پیو مارکہ کی دیو وہ جلے شو چکل دیو وہ جلے شو دو دد ملگور سر دیراوڑ لشی نو زیدت نوزیدت فی المسجد نو پا مسجد کی ریو دا بلبر دا سی کی خود لے شو نو چی کل دا کی خود لے شو دا عمار ابن عمر وی فانتہیتو الیہم زاغی تا رو رسیدم دیمڑو تا رو رسیدم او دا مڑی پراتری سرون آلتا پراتری دا عبید اللہ ابن زیاد او دا دا ملگرو پا دیر ٹیم کی خلقو چیخی کلی قد جات قد جات راغی غدی و راغی ما چیو قتل فیدہ حیتن قد جات ناس پا یومار را روان دے تخلل الرؤوس اور دی سرون پا دی منس کی دا سی گرزیدو ننووت
حتى دخلت في من خري عبيد الله ابن زياد ترديش دو عبيد الله ابن زياد پدي سپيمو کي ورن ووتو دا هم واقعنه د امام ترمذي نقل کړي به استاد صحيح دو عبيد الله ابن زياد پدي سپيمو کي ورن ووتو فمكثت في حنياتن پاي کي لک ساتي سارو ثم خرجت بیا را ووتو فذهبت امر لاړو حتى تغيبت ترديش غائب شو ثم قالوا بیا خلکو چغې کړې قد جات قد جات هغه بیا راغې بیا راغې نو چې کله بیا راغې نو بیا هم هغه سرونو کې دیسې ننووته ته وتقد عبیدالله ابن زیاد پس بیمه کې بیا نووتو ففعل ذلك مرتين او ثلاثا دوه کرت یا درې کرت دا مار به تو راتو دا پس بیمه کې به نووتو دین علما دا استنباط کړی چې کوم سړی په ناحق باندې قتل کوي پدغه قبر کی بیا پدبا نے اللہ مار مسلط کئی پدبا انور عذاب نے بیا مسلط کئی نا حق قتل نہ تاسو گورے کنا سمر پ تیزی سر روان دینن پدی معاشرے کی ار سڑے د خپزڑ بڑا سبا سی دی تن گوری چه دی انجام بچئی پینزم سبب ادی الغیبا غیبت چرے دا یو سبب دا عذاب دے مخ کی جمعو کی چمن ذکر کڑے واغا ان نمیمہ شغل خوری آغم غیبت لمستلزم ہو لیکن یہ روایت کی مستقل غیبت آزی کر کلیشوے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لما عرجا بی ربی ویار کلیشزا اللہ بروخی جولم مررت بقوم لهم اطفار من نحاس زتیر شنقوی و قوم بانے سپ خلق بانے چی دا غیر نکونو دا تانبی نکونو یخمشون وجوههم بخپل مخونه پر سر آشو کول و صدورهم دا خپل سینه پر سر شو کولی یو قسم لخارخ پا دیره گیدلی پا مخونو بانی پا سینو بانی او دا تانبی چی کم نکونه دی پاقی زان شو کئی را شو کئی فقل تو من ها اولای جبریل مویل جبریل دا سوک دیم القال ها اولای الذین یا کلون لحوم الناس و یقون فی عراضهم دا اغا خلق دے چھے دا خلق و غخ بے خوڑلی غیبتون بے کولو دا غیب عزتون کے واقع کدل امام احمد امام ابو داود دا حدیث پہ استاد سید قل کردے دے یعنی کم خلقو چھے پردی عزتون لوٹ کردی دی غیبتون کردی دی نور خلق پاکان خلق پائی بدنامی لگولی دی چون کتاب بل سڑی تا درد رسولے دے اس پتا تم دا درد رسی گی زمارون لگ پزان رحم کول پکار دی زمنگ دا مجلالی مجلسون دا غیبت تا بغیر نخیست کی گی دا غیبت تا بغیر زمنگ تیم نتیری گی کدا غا عذاب تا سوک تیار ہوئی دا غا عذاب تیم لا تڑی دی بس ٹک دا بے دیکھئی شپگم سبب دے عقوق الوالدین مور او پلار دا اینا فرمانی کولا و خاص کر بیا مور تا سپک قتل دا غی بیزتی کولا غی ترہ دی بدی ویلائی تا کنزلی کولا واقع مخی منگا ذکر کریم وقت امام مندری ترغیب و ترہیب کے اودار امام اصفہانی اغم پا ترغیب کے دا واقع نقل کرے دا اور شیخ البانی رحمہ اللہ پس صحیح و ترغیب کے وئی اسناد و حسن دلی واقع سرد حسن دے عوام ابن الحوشب دے فرمائی نزل تمرتن حیل یو پیری وزی یو قبیلی یو قدغت لالما یو علاقی تلالم یو قبیلی تلالم ویلا جانب ذالک الحی مقبرہ او دغه علاقه دغه قبیله چې کوم ځای کې اوسېدله د دې خوا کې یو مقبره وه فلما کان بعد العصر هر کله چې د مازیګر نه وروسته ټیم شو انشق منها قبر دغې نه یو قبر چې کوم دی هغه کولاو شو فخرج رجل راسه راس حمار یو سړی ترا ووته چې سر یې د خره په شان ته دی و جسد جسد انسان او باقی بدن یې د انسان دی دی ترا ووته فنهقا ثلاث نهقات دریز لیوانی در خرپ شانتا او ثم من طبقا لی القبر بے پی بیر قبر راجوخ شو دریز القرطی در خرپ شان وانی دو بیا قبر داخل شو او قبر بے بیر تراجوخ شو فیذا عجوز تغزلو شعرا او صوفا ناس پا یو بڑی التناستوا چاگی دا وڑی چی کمی یاد وجغنی دا دین ایسا شی جوڑا ہو بنین منین ارشی چی واغی جوڑی ہو تی فقالت امرأة النماتي بخزي ويرا ترى تلك العجوز دا بڑی تيني قلت ما لها ما ويل ولي ديس چل لیم ويرا غيرا تويل تلك ام هذا دا بڑی چی کم دار دی قبر والا چی کم و دا ورا و دار دا مور دا قلت ما كان قصته ما تويل دي سڑی قصت سرا چه دار سی عذابو تا ملاوی گی نو یا غیرا تویل کان یشرب الخمر دا قبر والا چی و دا شراب سکل
فإذا راح نو کله چر بیگا پټیم کراغه تقول له امه مور بورتو ویلا یا بني اتق الله اے بچی د الله نبی ریگا د الله نبی ریگا الا ما تتشرب هذه الخمر سو پر بلا شراب تسکیم وی فیقول لها دی خپل زیب او تویل انما انت تنهقین کما ينهق الحمار تخو ما تدس یانی کی لکه خرچ یانی کی خپل مور ته وای تما تدس یانی کی لکه خرچ یانی کی ناخذ وی الفما تبات العصر بس د مازیګر نورس استعمال شي چې مرشن فهوا ينشق عنه القبر بعد العصر وست مازیګر نورس ته هر اورس دنه قبر کولاویږي کل یوم هر اورس فينهق ثلاث نحقات ندريز الدقة نار كي او ثم ينطبق عليه القبر بي في قبر راجو ختيجي مور توي تاني كي نو مكة سزا او تب قبر كي ملاويجي شهر ورس دما زيكر نروستا قبر كولاويجي او دير خر پشان نار كي او بيرتر كي دا بازي عذابون الله انسانانو تب دنیا كي خيي لهذا كم خلق اغي چي مور تا سپكي وي مور تا رد بدي وي مور کنزیرا کنزی عذاب قبر تخپل املا و تڑی دار گپ خبری ندی اغا مور چتی پدا سی تری قسم بال کڑے پاللے وی چشپی ساسر شویر کڑے وی لیکن ان اغا دی حت تور سیدل دی حت تور سیدل چستا کنزلو تا غوستا استا دا زخویم اغا سڑے دیر بد قسمت سڑے دے چو مور دا دا چوندی او دے پا لاسان و نبخی دڑ بد قسمت سڑے دے سواد تمنگ تلیو نو زما والد محترمہ اللہ علیہ صحت ورکی نو آگی بیمار و نما ڈاکٹر تو بوتلا رور میرا سر زمیم نمنگ داست نیولی ورانا کڑی منو یو سڑے ناستے ما تیویل ویل داستا سو سر ویل ما اتویل مال زما موڑ دا پر اس سرگو کی غٹی غٹی رالی ما توی سو خوش قسمت خلقی ہوئی زمان خبور نشتا چی دواتی والو زمان خو مور نشته ده زمان نو چی مو مورم ای دواتی والی قسمم بالله چی ده مورم دوا واغستلا اللہ وم دسی زلی لکن ورچی زلی ما زار و اخپل مور و پلار ما زار و اخپل مور و پلار زمان نو دا اسباب دا عذاب قبر من بیان کلو آخری خبر کم یو بل زیادی خبر چی آخر حدیث متعلق نرا خو زمان حق دا جوڑی گی چی دا وقت دا فتنو ده او د فتنو بدور کی زمنګ دا ذمہ داری جوړیږي چې په لاس باندې خو زمنګ وسته رسیږي طاقت ته حکومت زمنګ سره نشته لري نور زمنګ سره وسایل نشته لري چې مونږه د منکرات او د غی مخنیوي وکړو سیوا د دینه چې په خپل جب باندې خلقو ته فتنګر خلک هغه مخې ته کو هغه داره او چون کې دا خپل غیرت په بنیاد باندې چې کم سے کم یو مسلمان پہ حیثیت پانے زم زانت مسلمان ویم گنہگار ہیں تاسو ټول زانت مسلمانان و مومنان وی وی دار مسلمان دا ذمہ جوڑی گی چا با پخپل عظیم اللہ بانے غیرت کئی پخپل رسول بانے و غیرت کئی پا قرآن و پا سنت بانے بدے غیرت کئی پا دین اسلام بانے بلا غیرت کئی لیکن زمانو دا الحاد دا غی سیلاب او دا الحاد چرچ دمرا عام شوا چی کال جنا یونستی سرکاری خلق اغیب پلا پیٹ کیا غسلی دی وقت پوخ پانی ملحدین سیوا کی گی او خلق دمر متاثر دے چھ دے ملحدین اور تائید اور دفاع کی دلے شی تا علی حق تسوک دفاع نہ کئی بعض شاعران ٹول شاعران نے ادم دیر نیکان شاعران شترے او اغی دفاع کئی دا حق لیکن بعضی بیدینا شاعران دے شاعران کی اکثر داغت یو مرس پروت دے چکل شاعری اختیار ہے چی دین و سرنیست الحاد تلال شی نو بدد شیر بید دین بغیر نخیست کی چی پا مولا اعتراض کرے پا اللہ اعتراض کرے پا رسول بان اعتراض کرے پا قرآن بان اعتراض کرے پا شرائط دین بان اعتراض کرے نیو شاعر لگیا دے شیرون وی آ شیرون ماواو ریدل یو عالم پی ردم کرے دے زخپا بدے بانے ما چی عالم پی الترد کئی لان دی کمنٹ کی و تخلق لگی مولا ستار خپل مولا توب سرکار دے تر شیر پا مقصد بانے نپوئے گی ستار شیر سرکار دے خوزت تاسو تاغا شیرون وی ما شیرون ما دلتا ولی کل چی دے عوام تز بیان کم کم خلق چی زما آواز آوری چی اغی واوری چی پا دے شیر بانے چوک نپوئے گی دات سا انگریزی خونه دا دات سا عربی خونه دا دات سا بل زبان خونه دا پختو آشار دی اغا آشارو کی سوئی نن میری دا خدای ندیر خپاو یو سوڑان دا خدای ندیر خپاو دا چی ولالو دلندو پسترگو حق بانا دا خدای ندیر خپاو
چې سایه د پلار لیدلی نه وه هغه واړه د خدای نه ډېر خفه وو چې پښتنو نه به خدای ډېر خفه وي که پښتانه د خدای نه ډېر خفه دي که پښتانه د خدای نه ډېر خفه وو دانشه خدای دې خفه کیږي نه دانشه خدای دې خفه کیږي نه خو زه او هغه د خدای نه ډېر خفه وو تاسو راته اوسوی وی لږ پر خپل زړه لاس کېدئ دا الفاظ د کفر الفاظ ته دي که دا د کفر الفاظ ته وي راشه چیلنج کوي ما که ما ثابت تکړه چې دا د کفر الفاظ دي ما په دې سر باندې ولئ لیکن هر کله چې دا د کفر الفاظ دي او کم سړی دا عقیده ساتي چې دا الفاظ صحیح دي دا اشعار صحیح دي دا قطعی کافر دی ګورئ دا واجب القتل دی حکومت ذمہ داری دا دا هم چا ذمہ داری ده چې قطری دی حکومت ذمہ داری دا چې گرفتار کړي داسې خلک سنګینه سزا ورکړي هغه را خو زه تعجب په هغه خلکو باندې کوم چې کوم خلک دې شاعر ته شاباسی وایي ده ته واوا کوي په علماو رد کوي هغه کسانو باندې دې لعنت وي هزار لعنت دي په هغه خلکو باندې چې کوم خلک د داسې شاعر تایید کوي زه حیران دا یم چې زما پاکستان چې اسلامي جمهوریه پاکستان ورته ویل کېدلی شي نن هغه دې حد ته ورسېده چې زما الله دې معاف نه کړه زما دا الله ګستاخي دې وکړه اخر تا ته الله ویلي څه دي ته خو ثابت کړه چې الله تا ته څه ویلي دي لیکن ته دومره ظالم یې ته دومره ګستاخ یې او کم کسان چې په کمنټ کې ورته شابهسی لیکي دا غټ ګستاخان دي که دوی د دې کار نه مننه شي حجت په دې باندې قائم شو بیا هم ته د تایید کوي دا که کافر دي دا هیڅ مسلمانان نه شي کېدلی قرآن موږ ته څه ویلي وو قرآن موږ ته دا ویلي وو منافقانو باره کې الله ویلي وو منافقانو به الله او رسول او صحابه کرام آیتونو په دې پسې مسخرې کولې کله به چې دوی ته وویل شي دوی به څه ویل انما کنا نخوض ونلعب من خواسي مشغولتیا کوله ګپ هم لګاو الله د عبارت کې څه وایي قل ابالله وآیاته ورسوله کنتم تستهزئون اے ربی وتو یوا پلا پسی دا پایتل پسی دا پر رسول پسی تاسو مسخری کوي لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم بانی ماری مکوي تاسو کفر کړه پس ایمان خپل لا کم خلق چې ناسی دغه شاعر ته ناسی پړقی ولا کوي دا تور کې غتا تاسو باندې ملانت ته وي قران کې الله سوي وقد انزل وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها ويستهزئ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انكم اذا مثلهم الله پتاس کی پتاس باندې په قران کې دا خبر نازل کړي چې تاسو د الله د ایتونو مبارک خبر شي چې پای پسی استهزاء کیږي مسخری پسی کی دی خلکو سم کی نه سو پور چې بل خبره کی نه مشغول شوی که کینا سی انکم اذا مثلهم تاسو د قشان ته وای کم کسان چې دی شاعر ته ناسو کم ته تات ور کوي اغیم پرې گستاخی کی شریک کیا او دین ته الله گستاخان دی منګ د حکومت وقت ته مطالبه دا کوم چې دسه شاعر فورا گرفتار کړي نن که د سپریم کورټ ته هغې څوک ګستغه وکړي توهین وکړي فوراً د هغه د گرفتارۍ اډر جاری کیږي د وزیر اعظم او د صدر د آرمی چیف دایي که څوک ګستاخي وکړي فوراً د گرفتارۍ وارنټ جاری کیږي لیکن زما د الله که څوک ګستاخي کوي نو هغه به کولاو ګرځي هلته به شاباسی ورکول کیږي یا الله دا کوم زمانې ته موږ پاتې شو دا کوم دور ته موږ پاتې شو اگر حدیث بات رایا دی کہ چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اند قریب تسیو ٹیم را روان دے مومن سڑے با دا قبر ارمان کے چھے کاش شیر دی قبر والا پسے زدل تپروتوے نو خبوے نن خود خلق کو زلو پرے پرے شد سکوالے نیشی صاحب اقتدار والا قشان تا خاموش ایت سنوائی پرے باپ کی حضرت تعجب کم دا سی خلق پا یونسٹے کو لکھ یونسٹو کی دا لکھ چراران کی گی سنگا دا سی گستاخان دا اللہ دا رسول دا ولی لیکچراران کی گیالتا دا پا کور کی نول پکار دی کور نبل کی دا تور تنبوشا تک ول پکار دی دا می دیر پارویل چیز مارنو خیال کوئی الحاد دیر های درجی بانی روان دے خلقی لان بی دین اکلنان خلقی نان کافر کلو حدیث کی رازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سار کی بس سڑے مومینی بیگا لبا کافر شوی بیگا کی با مومینی سار لبا کافر شوی
الله رب العالمین را سے فتنہ گر خلق کر محفوظ ساتھی، اور انشاءاللہ باقی بحث دازہ قبر متعلق یاد آگے نعمت۔